بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې ګوره دایره کره ده وویله که نه، اوس دا دایره ناپ کول، د دې دایرې د ناپ کولو دپاره دوی مختلف نظامونه وضع کړي، نظامونه یې مختلف مقرر کړي دي. هغه نظامونه درې پکې مشهور نظامونه دي. یو د درجاتي نظام دې ته ډیګري سیسټم وایي، او یو ګریډي نظام او یو ګریډین نظام. یو بل نظام هم دی هغې ته رخ وایي، رخ سیسټم. خو دغه صرف چاینا والا استعمالي، بل څوک یې نه استعمالي. ټیک شو نه؟ او مشهور هم نه دی. او دا درې نظامونه چې دي نو دا مشهور نظامونه دي. دې نظامونو د زموږ ضرورت صرف د دې دپاره راځي چې دلته چې مونږ کوم حساب کوو نو په کیلکولیټر به عام طور استعمالوو، هغه ساینټیفک کیلکولیټر. او په ساینټیفک کیلکولیټر کې دا درې واړه نظامونه دي. نو مونږ چې عمل کوو نو صرف په درجاتي نظام کې به کوو، په ډیګري سیسټم کې به کوو. نو که بالفرض زمونږ کیلکولیټر دا په ګریډي نظام کې و یا په ریډین نظام کې و، نو بیا به مونږ له صحیح جواب نه به راوځي. اگر ټول طریقه کار به مونږ صحیح استعمال کړی خو جواب به بل شان ته راوځي. داسې که ته په لیپټاپ کې په کمپیوټر کې په ایکسل وغیرہ پروګرام کې دغه کلیې حلقې په ایکسل کې هم پکې کېږي، هغې کې ریډین نظام وي عام طور. ته په ډیګري کې لګیا یې، هغه دله په ریډین کې لګیا دی، نو جواب به دې بل شان ته راوځي بیا. ٹھیک ہے؟ نو په ساینټیفک کیلکولیټر کې هم دا درې واړه نظامونه دي، په کمپیوټرو کې هم دا درې واړه نظامونه دي. او زموږ مقصودي نظام صرف یو ډیګري نظام دی. نو دا درې واړه راته ښي د دې دپاره چې ته په کیلکولیټر باندې کار کوې یا په کمپیوټر کار کوې چې ته هغه اول هغه ډیګري نظام ته بدل کړې. پوه شوې پې چې اول هغه ډیګري نظام ته بدل کړي، الو بیا عمل کوه، بیا الو جمع منفي او خپل مختلف هغه حسابونه پې کوه. نو هغې ته به اول بدلې، د هغې د بدلولو طریقه په کیلکولیټر کې ته بیا وښیم چې څنګه به یې بدلې. او خو د دغې نظامونو هغه تعریف د دغې لږ مونته کې وضاحت راته کوي. درجاتی نظام یا ڈگری سسٹم وہ نظام جس میں دائرے کے 360 برابر حصے کیے جاتے ہیں. جو بدے کی دائرہ تقسیم کری کو 360 حصوں چلا ندی اگر تقسیمی دیسی کریں مثال بطور دوسرے وہ دائرہ دا دائر مرکز دے گا نا، وہ دائرہ محیط دے نو 90 حصے بدی کی دیسی جوڑی کری داغا صفر دائی 90 ٹھیک شو نا دیزے پور جرار سی 90 حصے بیا دیتا مخام 90 و 90 180 90 بیا دلتا دی گا نا ٹھیک شو نا بیا اگر 90 دلتا 180 و 90 270 ٹھیک شو نا دائی بیا 360 یا صفر چی عربی پہنے خوشی بھی یو نظام دے ڈگری نظام درجاتی نظام چپاگی کی دائرہ تقسیم کردے دا پا 360 حصوں ایوی حصے تا یو ڈگری ہوئی یا درجہ ہوتا ہوئی درجہ یا ہوتا پا انگلیش کسے ہوئی ڈگری ٹھیک شو لا دویم نظام دے گریڈین نظام یا گریڈی نظام پاگی کی دا دائرہ تقسیم کردی دا 400 حصوں کے دائرہ تقسیم کردی نا 400 حصوں کے لکہ دا دائرہ نا دا مرکز دے دا صفر دے جائے پوری 100 حصی دی 100 دے جائے پوری بیا 200 دے جائے پوری 300 دے جائے بیا 400 نا ڈگری نظام کی دائرہ تقسیم کی پو 360 حصوں کی یوی حصے تا یو ڈگری ہوئی. اور گریڈین نظام کی
دا دایره تقسیم وي په 400 حصو کې او یوې حصې ته یو ګریډ وي. یوې حصې ته څه ویلی کېږي؟ یو ګریډ. ٹھیک شو نه؟ بیا په دې درجاتي نظام کې دا یو درجه چې ده، ٹھیک شو، یا دا یو ډیګري چې ده، دا بیا په 60 حصو کې تقسیم وکړي. یو ډیګري چې دا بیا په 100 حصو کې تقسیم وکړي، په 60 کې. نو بیا هغې د 60 هغې یوې حصې ته یو منټ وي. څه ورته ویلی کېږي؟ یو منټ، یا ورته یو منټ. بیا دا یو منټ یې ځان له په 60 حصو کې تقسیم وکړي، هغې ته بیا یو سیکنډ وي. د دې نه ګورئ د ګړۍ د منټونه سیکنډونه نه دي مراد، دې ته ارک منټ او ارک سیکنډ وي. دا د درجو هغه حصې مختلفې دي. په دې کې سب پوه شو. درجاتی نظام وہ نظام جس میں دائرے کے 360 برابر حصے کیے جاتے ہیں. ہر حصہ ایک درجہ کہلاتا ہے. ایک درجے کے 60 برابر حصے کیے جاتے ہیں. کیے جائے تو ہر حصہ دقیقہ یا تصویر نہیں کی منٹ. دقیقہ بیا 60 برابر حصوں کی تقسیم والے شو تقسیم کړي نو بیا یوې حصې ته څه ویلی کېږي؟ سیکنډ یا ورته ثانیه. دغه رنګ یو سیکنډ یا یو ثانیه بیا په 60 حصوں کې تقسیمولی شي، هغې ته بیا ثالثه، بیا هغه په 60 حصوں کې رابعه، خامسه، سدسه، پسیسه. پوهېږي پرې که نه؟ یو ځای زموږ سره هغه درجاتي نظام. ټیک شوله؟ مخکې چې کوم مسلمانان فلکیین وو هغوی هم دغه درجاتي نظام ټول استعماله. څومره حسابونه چې کړي نو ټولې په دې درجاتي نظام کې کړي. بل گریڈی نظام وہ نظام جس میں دائرے کے 400 حصے کیے جاتے ہیں گریڈین نظام کہلاتا ہے. دې څه ویلی کېږي؟ دې یوې حصې ته بیا یو ګریډ ویلی کېږي. څه شی؟ یو ګریډ. ٹھیک شو نا؟ اس میں ہر حصہ ایک گریڈ کہلاتا ہے. بلکہ کہ ہر حصہ صرف یو گریڈ. یو بل دریم نظام دی هغې ته ریډین نظام دی. ٹھیک شو نا؟ ریډین نظام په دې کې بیا دایره تقسیمه کړي وي په 6.28 حصو کې. د شپږ روغې حصې او د یوې حصې یوه حصه چې 100 ځای دی نو د هغې 28 ځای. پوه شوې؟ داسې وایي. څه شو هغه دغه کپڑا ہی مقابل ہاں یو بل نظام دے هغې ته څه ویلی کېږي؟ ریډین نظام. ریډین نظام یا ریډین سسټم. په دې کې دا دایره تقسیمه کړې ده په 6.28 حصوں کې. 6.28 یعنې شپږ روغې حصې او د یوې حصې د نیمې نوم لږه کم. لکه مثال دا مرکز شو، یو حصه دا شو، ٹھیک شو نه؟ بله حصه دا شو، بله حصه دا شو، بله حصه دا شو، څلور شوې. دا خو موږ لږې نه جوړې کړې. 1 2 3 4 5 6 یو پکې دا وایي. پوه شوې پرې؟ نو ریډین نظام هغه نظام دی چې په دې کې دایره تقسیمه کړي په 6.28 حصو کې او هرې حصې ته څه ویلی کېږي؟ یو ریډین. یو ریډین. ٹھیک شو نه؟ اوس بله خبره په دې کې ده، دا تقسیم یې په څه اعتبار کړی؟ پوه شوې؟ دی داسې کړی چې په دې
دایره کې دا مرکز وکړه او د دې مرکز نه د دې ځای پورې دې فاصلې ته موږ څه وایي؟ ریډیس وکړه نه، رداس وکړه نه. د دې رداس فاصله یې معلومه کړې ده چې دا څومره دی. چې دا څومره و نو د لکه مثال دا 1 فوټ دوره دایره دا جوړه کړې وه چې دا رداس پکې څه 1 فوټ نو 1 فوټ داسې تللی دی او دلته یو نښه کړې ده او هغه یې د مرکز سره میلاو کړې. ٹھیک شو؟ بیا د دغه ځای نه 1 فوټ بیا تللی دی، هلته یې نښه کړې ده او هغه بیا د مرکز سره میلاو کړې. داسې یو فوټ تلو ځکه د ریډیس هغه فاصله 1 فوټ وه که نه، یو فوټ تلو نښه یې کول هغه یې د مرکز سره میلاو چې اخري ته راورسېد نو 6 حصې خو جوړې شوې او یوه حصه بیا وړه غونته کې جوړه شوه چې پوره نه جوړېده. پوه شوې؟ د دغې ریډیس په اعتبار باندې تقسیم د دغې حصو د دغې د ریډیس په اعتبار یې کړی جو ریډین نظام ریډین سسټم. ٹھیک شو نه؟ په دې کې بله خبره یو ده، کله کله ویل کېږي که نه چې په ریډین نظام کې 2 پای وي. په ریډین نظام کې څه وي؟ 2 پای. په ریډین نظام کې 2 پای. پای ته غالبا دا په انګلیش کې داسې لیکي. ٹھیک شو نه؟ او د دې نښه چې ده نو هغه داسې غونته کېده. په ریډین نظام کې څه وي؟ 2 پای وي. اوس ګورو چې په دې کې 2 پای څنګه. اول دا پېژندل چې دا پای څه بلا ده، دا څه شی دی. پوه شوې؟ نو دا پای دا ویلی کېږي محیط تقسیم قطر. محیط تقسیم قطر دا محیط وګڼه. ٹھیک شو نه؟ او دا ټوټل څه شی دی؟ قطر. په هره دایره کې چې محیط څومره و د هغې هغه پیمایش وکړه هغه راواخله، بیا ریډیس ناپ که هغه راواخله، هغه محیط په قطر باندې تقسیم کړه. محیط په څه باندې تقسیم ده چې هر څومره غټه دایره وه که وړه دایره که دومره وړه دایره دې جوړه کړې که لویه لکه د ځمکې نه دې ګیر چاپېره کړې. د دې جواب به ستا سره راځي 3.14. دې جواب به څه راځي؟ دا په دې تقسیم کې نو جواب به سره 3.14 راځي. پوه شوې؟ د دغې پای دپاره دا پای دا شی دی که نه محیط بټه قطر دی که نه. د دې دپاره بل یو نسبت هم ذکر کوي چې دا پای برابر وي د 22/7. د 22/7 22 چې په 7 تقسیم کې کیلکولیټر نه سره شته دغه تاخه پروت دی هغه روانه 22 چې په 7 باندې تقسیم کې د دې نه راشي 3.14. بیا پسې نورې انسیم دي شته خو دقه دې سره روانه. پوه شوې؟ نو یو ذکر کېږي وایي په ریډین نظام کې 2 پای وي. په ریډین نظام کې 2 پای وي. پای چاته وایي؟ وایي پای ویلی کېږي محیط بټه قطر. محیط بټه قطر د دې نسبت 22/7 دی. که چېرته دا محیط 22 فوټو نو قطر به څو فوټه وي؟ 7. که محیط 44 فوټو نو دا قطر به بیا څومره شي؟ 14. دقه د دې 22/7 د دې نسبت دی چې څه کوم ځای کې دایره ګورې نو دقه رنګې وي. پوه شوې که نه؟ دا چې ته کله غټ حساب کوې که نه 22/7 استعمالوه د پای لپاره صحیح راځي. خو چې ته ښه دقیق حساب کتاب کوې نو بیا د دې لپاره یو بل نسبت هم استعمالېږي 355/113. 355/113 د دې نوم دا 3.14 باندې راځي. خو په دې کې بیا چې ډېرې اشارې نه خوا ډېرې انسې رالي لکه دقیق حساب کوې که نه نو بیا به ډېرې انسې رالي چې معمولي په هغې زرم او لکمه حصه کې هم فرق را نه شي نو بیا ورته دا استعمال کوه. دا ښه د دقیق حساب کتاب لپاره.
پوه شوې که نه د دې د یادولو هغه طریقه ورته کې بلې کتاب دي ښوولې وي دا طاق عددونه چې که نه یو جب دی او بل څه شی دی طاق دی طاق ته موږ پښتو کې څه وایو ناټکه ورته وایو که نه او جب ته ټکی وایو لکه 2 4 6 8 10 داسې دي جب دی او 1 3 5 7 9 داسې دي طاق وي دا اول 3 طاق عددونه ډبل ولیکه اول 3 طاق عددونه څه ولیکه ډبل اولنی طاق څه شی دی 1 دی ډبل یې ولیکه دویم نمبر به څوک دی دریم نمبر به څوک 5 وشوه بیا یې په منځ کې تقسیم نښه کېده او بیا د ښي طرف نه یې په چپ طرف باندې ووایه 355 تقسیم 100 پوه شوې دا د هغه چټکله غونډه کېده یادول هغه منتر غونډه کېده ٹھیک شوله خو د پای برابر وي د 22/7 که خود دقیق حساب کې نو بیا استعمال که 355/100 ګوره 355 تقسیم 113 جو آگا 3.14159 3.14 راگے گا اسی کا ہوگا 22 تقسیم 7 اب کا 3.14285 کراچی پوچھے بھی تھا لیکن مثال 2 روٹی دی اور 2 کسانوں بانی تقسیمیں نصور رسول رسی بس سلوری تقسیمیں نصور رسول رسی 2 روٹی په 4 کسانو تقسیمې نیمه نیمه نو 4 روټۍ چې په 8 تقسیمې بیا به یې څو راشي بیا به نو کنه نیمه راشي که 22 په 7 تقسیمې هم 3.14 او 355 په 113 تقسیمې جمعه پوه که 2 روټۍ په 4 تقسیمې هم به نیمه نیمه راشي که 4 روټۍ په 8 تقسیمې بیا به نیمه نیمه راشي پوهېږې پې که نه دقیق ته ویل کېږي اوس وی په ریډین نظام کې 2 پای ریډین نظام کې 2 پای نو یو پای 3.14 شو که نه نو جمع 3.14 4 4 8 1 1 2 اشاره 3 او 3 بدې کې 6.28 حصې یا وی بدې کې 2 پای یو شی شو په دې قسم پوه شو ریڈین نظام دائرے کے رداس کی لمبائی کے برابر دائرے کا قوس لیا جائے اور اس کے دونوں سروں کو دائرے کے مرکز سے خط مستقیم سے ملا دیا جائے تو اس طرح بنا ہوا زاویہ 1 ریڈین ہے یو ریڈین جوڑولو طریقہ میں دو ہوگا نا رداس ندی دائرے رواخلا پیتا پیکی رجسو اور اقمرہ په د محیط باندې نښه هغه د مرکز سره میلاو کا یو ریډین به سره حاصل شي داسې چې ته په دنیا په مخ کې وړه دایره ده غټه چې تقسیمې نو ستا سره به شپږ دغه روغیسې یو ور سره دا وړه حصه حاصلېږي اور د اشاریه 2.8 مطلب دا دی که نه چې چېرته یو ریډین ته 100 ځای کې په 100 کې 28 یعنی د نیمې نوم کم ښه ځکه چې په 100 کې نیم څه دی 50 دی که نه 28 بیا به د ربع نه لږه سي وه څلورمه حصه پکې 25 راځي که نه دا 28 د ربع نه داسې یو لشه غونته کې سي وه پوه شوې که نه ګویا کې داسې په صرف پښتو کې چې وایي که نه نو وایي په ریډین نظام کې په باندې شپږ حصې په باندې شپږ ریډین ٹھیک شو نا وہ نظام جس میں دائرے کے 2 پائی یعنی 6.283185 حصے کیے جاتے ہیں ریڈین نظام کہلاتا ہے اس میں ہر حصہ 1 ریڈین کہلاتا ہے دیکھیے ہر حصے تو سوئے لگی یو ریڈین ہوتا لگی ٹھیک ہو نا بل 3 اکائیوں کی باہمی نسبت دری کم نظاموں نے ذکر شول د درجاتی نظام اکائی درجه ده د گریڈی نظام اکائی څه شی ده
گریڈ دے او د ریډین سسٹم اکائی څه شی ده ریډین دی ٹھیک شو نا اوس په یو ریډین کې څومره ګریډونه وي څومره درجې پکې پوهېږي چې دایره دا په 360 حصو کې تقسیم وکړې بله دایره دی دا قمرې په 400 حصو کې تقسیم وکړې د کومې حصې به ترې غټي یو روټۍ د 360 حصې کړې ده او بله روټۍ د 400 حصې کړې هغه 400 چې د کومه کړې هغه ښه کچې کچې لوړۍ وي بله لوړۍ د 6 حصې کړې ده د هغې حصې به غټې وي که نه ٹھیک شو نا په یو درجه کې چې که نه نو درجه بیا د ګریډ نه سیوا ده که نه ځکه درجاتي نظام کې خو تا به ډوډۍ 360 حصې کړې په ګریډین کې د 400 حصې کړې ده درجه به سیوا وي د ګریډ نه په یو ګریډ کې په یو درجه کې ډیګرۍ کې 1.111 دا ګریډ وي د یو ګریډ نه پکې لږ سیوا بیا په یو درجه کې چې یہ 1 درجه کې ریډین یې پکې څو وي اوس ریډین خو د درجې نه ډېر غټ دی نو 0.01 دا پوه یعنی یو ریډین 100 حصې نو په 100 حصو کې یوه 0.01 مطلب دا دی که نه چې 100 حصې کې یو ریډین نو د هغې یوه حصه دا یو هغه یوه حصه یې څه ده یو ریډي ده څه باندې پوه شوې ها بل اوس په یو ګریډ کې څو ریډین وي اوس په ګریډ کې به بیا ښه کچ ریډین وي 0.015 پای کې خو 0.01 हो که نه په دې کې 0.015 دغه رنګې په یو ریډین کې 57 درجې 57.29 درجې وي یو ریډین کې 57.29 درجې دغه رنګې په یو ریډین کې ګریډونه څومره دي اوس ګریډ خو درجې نه مو کچو دا به کې ښه ډېرې به نو په یو ریډین کې دي 63.66 ګریډونه پوه شوې که نه دغه مختلف دا هسې لږ وضاحت دپاره مثال تا ته څوک وویه لکه په 3 ریډینو کې 16 ډیګرۍ دي ٹھیک شوله نو په یو ریډین کې ستا سره هغه 100 درجې دي 57.29 دي که نه هغې له په 3 کې ضرب ورکړه جوایتونه په یو ریډین کې د سره 100 ګریډه دي نو په 15 ریډینو کې د سره 100 ګریډه دي نو په یو ریډین کې د سره 63.66 ګریډ دي که نه ګریډ دي جو 5 د پکې ضرب ورکړه چې څه ته راغلی وایي دوره په 15 ریډینو کې دوره ګریډ ٹھیک ده طریقه یې پکې ښوولې ده ټوله بل ښکته فوائد قطر کو ڈائیمیٹر اور رداس کو ریڈیس کہتے ہیں قطر تو سویلے کی ڈائیمیٹر اور رداس تھا ریڈیس ریڈین اسی سے ماخوذ ہے ریڈین چی راغستے دیں دائی دق رداس نہ راغستے لیکن دا رداس پہ اعتبار تقسیم کرے ہوگا نا دا حصو دائرہ حصو دا تقسیم کرے دا رداس پہ اعتبار ذکر اور دا ریڈین نظام ہوئی قطر اور محیط کے درمیان تقریباً 22 تقسیم 7 کے تو 22/7 دیگی میں ہوشے دے ٹھیک شو نا کی نسبت ہوتی ہے یعنی محیط قطر کے 3 مثل اور 1 صبع کے برابر ہوتا ہے ٹھیک شو نا محیط چیز دا قطر دا دریو مثلو دا یوی صبع برابر ہوئی اسی نسبت کو صبع اومائیسا اسی نسبت کو پائی کہتے ہیں 3.14 تو سویلے کی پائی یعنی 22/7 پائی پائی کی 22/7 کی بجائے قیمت 355/113 بھی ہوتی ہے پوشوے اس کو خدا دا پا کم زی کی دا پا آغی زی کی چکل خد دقیق حساب کے جور حساب کے چوئی چی کروڑا ما حصہ کم جرتا خطا نشما ٹھیک شولا نو بیا بدغا اس کو یاد کرنے کا چٹکلا یہ ہے کہ شوروں کے 3 طاق عادات کو 2 مرتبہ لکھ کر ان کے بیچ میں تقسیم بالکل پائی منز کے والا تقسیم کا نشان لگا دیں لیکن دلتا جمع والا گاو کنا 1 1 3 3 5 5 تو منز کے شپک دی کنا 3 بعد پا کی تقسیم والا گوا بے دائیں نبائی ہوا ہے 355 تقسیمی 113 وہی 355/113 ہاں
पाई की कीमत अगर 2 अशारिया तक मतलूब हो तो 22/7 को इस्तेमाल करे कि अशारिया न बाद 2 इंची सिर्फ पकार दी बया दा गठ हिसाब जोर हिसाब न दे बया 22/7 वाला गवा इंची तक कमी और अगर 6 अशारिया तक मतलूब हो तो अशारिया न बाग शपग عددونه شپږ هندسې دی مقصود وي چې دغه مې ټولې ولګولې 82 چلو کا تو 355/113 استعمال کریں. چائنیز ایک دائرے کے 6000 حصے کرتے ہیں. دا میں تقبل رخ سسٹم خی خودوی نہیں استعمالی ہو جاتا رچ پہ ورتا وہی کا نا دیو رخ ذکر کرے دے واللہ علم عقید و خبت ہے. چائنیز ایک دائرے کے 6000 حصے کرتے ہیں اور ہر حصے کو رخ کہتے ہیں. یہ صرف چائنا میں استعمال ہوتا ہے. اور پریدی نظام کی 6.28 گریڈی نظام کی 400 پر درجاتی نظام کی 360 اور چائنا والا سے کوئی 6000 پوشے بھی اگئی دیر کچھ کچھ چیزوں نہیں سترگی وڑی ہو نظر بگیتی سی. ہاں پدی کی سمانی پوشے دقا مسئلہ دا. ہاں وہی بسی نور تو بستے بستے پوباندی مجدے تو بستے خو سبانا بدسی کهو کنا چه ماسپخین مانزه بسی با پوران شور بکوخا ٹھیک دا او منز بوز دلتا ہو کرو شیخ صاحب سرم بیا کینو برات دعا ہوگی ٹھیک دا. مواد مخیوی کنا سب مو محنت کو سب خدای محترم کر بیا بگاڑے روانی نا کہ یوازی منگ تک کو دا خدای امداد را سر نہیں نو معاملہ بگاڑا بڑھائی ٹھیک شلا او که دا خدای امداد تصیرب کینو وام جزر لق نوے مگانا بیا معاملہ ٹھیک نہیں. عمر رضی اللہ عنہ مبارک راضی یو ورځ جمعات تراغه و جمعات کې کسان ناسو سګه وای تاسو نه دین کار نه دنیا کار څه بار نه سي جی مو متوکلین یو بار تلاړ او لخته بس روا غستا وای نه ہوتا تاسو متوکلین نه متأکلین یې ټیک شله مختواره توکل کوونکی نه دغه د بیا توکل نو تعطل ورته وي ټیک شله نو موږ تعطل باندې کو مهنت وکړو ٹھیک شو نا خواری بو ځان بستړی کوو او انشاءالله چې ځان ستړی کوو خواری محنت کوو بیا به د خدای د طرف نه عطا وي فیض به وي د الله د طرف ٹھیک شو نا. نو شیخ صاحب سره به کینو او نه به دعا والو بیا به کور ته ځو په سبا ماسپښین مونځ به دلته کوو ښه ٹھیک شو نا چې مانځه به ځي فورا شروع کوو.